بسم الله الرحمن الرحیم دوستانو سلامونه ونه کې هلي نن زموږ استاد سي د مايكروسافت ويندوز 10 لومړی نه درس دی موږ تاسو سي ويندوز په دوه برخو باندې تقسیمو یعنی پی وی اس د کوم ټریننګ چې دی دا په دوه برخو باندې تقسیمیږي لومړی برخه چې دا هغه ويندوز بیسکس دی یا د ويندوز اساسات موږ تاسو ورته وایو او دویمه برخه چې دا هغه ويندوز اډمنستریشن دی په دوه برخو باندې به تقسیمو ځکه یو خو به دا وي چې موږ تاسې ته به د دې زده کول ډېر زیات اسانه وي بل تیار په برخو باندې تقسیم شوي وي موږ تاسې به ډېر په اسانۍ سره کولی شو هغه خپل مربوطه عنوان پکې پیدا کړو او هغه مطالعه کړو راځو کمپیوټر ته کله چې موږ تاسې ملګرو ونډوز انسټال کړو په خپل کمپیوټر کې نو دا زموږ ستاسې سکرین دی دا زموږ ستاسې څه شی دی سکرین دی یا زموږ ستاسې ډیسکټاپ دی ته هم ویل کیږي مختلفې برخې لري دې برخو ته آیکنز ویل کیږي ډیسکټاپ آیکنز ورته ویل کیږي ډیسکټاپ آیکن چې دي دا په دوه ډوله باندې دي ډیسکټاپ آیکن چې دي دا په دوه ډوله باندې دي یو لومړی برخه چې دا هغه بلټن آیکن دي یعنی هغه آیکن چې کله موږ تاسو ونډوز په خپل کمپیوټر کې انسټال کو دا په اتومات ډول باندې انسټال شوی وي چې هغه عبارت دي د دس پی سی یا اکثره وخت موږ تاسو په پخوانیو کمپیوټرونو کې یا پخوانیو ونډوز کې موږ تاسو دې ته مای کمپیوټر ویلی بل موږ تاسو ډاکومنټس لرو د ډاکومنټس څخه عبارت دي نیټورک ریسایکل بین او کنټرول پینل دا پنځه هغه آیکان دي چې دې ته بلټن آیکان ویل کیږي کله چې موږ تاسو کمپیوټر کې ونډوز انسټال کو نو دا پنځه آیکانې په اتومات ډول باندې په ونډوز کې تیارې موجودې وي موږ تاسو دې څخه ګټه اخلو دویم قسم چې دي هغه ته ملګرو ویل کیږي یوزر میډ آیکانس یعنی موږ تاسو آیکانې جوړو دغه آیکانې چې تاسو د سکرین باندې وینئ ما چې نښه کړې دي دا ټول یوزر میډ آیکانې دي یعنی د کمپیوټر استعمالوونکي دا څنګه کړې دي جوړې کړې دي او موږ تاسو دې څخه ګټه اخلو دا بیا په خپل نوبت موږ تاسو وایو څنګه کولی شو آیکان جوړ کړو څنګه کولی شو د بلټن آیکان ځینې هایټ کړو ځینې بهتر راولو سکرین ته یا ډیسکټاپ ته بل برخه زموږ تاسو د ډیسکټاپ چې دا هغه ټاسک بار څخه عبارت ده دې ته ملګرو ټاسک بار ویل کیږي په ټاسک بار باندې مختلف برخې موجود دي لومړی برخه چې دا هغه ته موږ تاسو سټارټ مینو وایو دویمه برخه چې دا د ټاسک بار هغه ته موږ تاسو کویک اکسس ټول بار وایو دریمه برخه د ټاسک بار چې دا هغه ته موږ تاسو نوټیفیکیشن ایریا وایو او اخیری برخه د ټاسک بار چې دا هغه ته موږ تاسو کلاک وایو په دې درسونو پر راتلونکي درسونو کې موږ تاسو د هر برخه تشریح کوو په دې باندې به خبرې کوو چې دا هر برخه څنګه کار کوي څنګه موږ کولای شو دا استعمال کو دا به ان شاء الله پراتونکو درسونه کې هر یو په خپل نوبت سره موږ تاسو وایو نو په نن درس کې موږ تاسو صرف د ډیسکټاپ هغه عمومي برخه مو پیژندلې چې یو د ډیسکټاپ برخه چې دا هغه عبارت ده د ډیسکټاپ د آیکانو څخه دویمه برخه چې دا هغه سٹارټ مینو ده دریم برخه چې دا هغه کویک اکسس ټول بار ده سلورمه برخه چې دا هغه نوټیفیکیشن ایریا ده او پنځمه برخه چې دا هغه د کلاک څخه عبارت ده د هر یو موږ تاسو په خپل نوبت سره وایو مطالعه کوو